مایکروویو مایکروویو برقی تنور کیټل کیټل ترموز بلندر بلندر جوسر trash bin trash bin کسبدانی salad spinner salad spinner د سلاطې ماشین باسکټ باسکټ ټوکرای یا جلی بروم بروم جارو یا ځینې خلک ورته ریبز وایي پراینګ پین پراینګ پین ارکاره ټاول ټاول لاس پاک رولینګ پین رولینګ پین هغه لرګی چې اوړو ورباندې اواریږي یا نری کیږي chopping board chopping board هغه تخته چې غوښه ورباندې میده میده کیږي یا نور سبزیجات بول بول ژوره کاسه ټی پاټ ټی پاټ چاینک strainer strainer نینونکی یا چانکونکی ladle ladle ژوره اوږده کاشوغه کلیور کلیور توکه پلیټ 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 نایب نایب چاکو یا چاړو پورک پورک غاښ لرونکې کاشوغه سپون سپون کاشوغه ساسر پین ساسر پین د کورمې دیګ بیکینګ ټری بیکینګ ټری پتنوس فریج فریج یخچال یا سلاجه او ریفریجریټر هم ورته ویل کیږي ریفریجریټر ریفریجریټر یخچال یا ځینې خلک ورته سلاجه وایي سکیل سکیل تله ګلاس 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 یا پیاله مگ مگ غټ ګلاس کپ بورډ کپ بورډ الماری د شیانو یا د اشپزخانې د ساماناتو الماری جگ جگ جیک اولیپ آیل اولیپ آیل د زیتونو غوړي کپ کپ پیاله ساسر ساسر نالبکی ټیپ ټیپ نلکی بکیټ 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 ساتل
سوپ صابون او یو بل چې دا سوپ ته هم ویل کیږي. تاسو ته په سکرین ښکاري دا دواړه چې پرونانسیشن یا تلفظ یو ډول ده خو معنی کې فرق ده. سوپ صابون ته هم استعمالیږي، سوپ ته هم ویل کیږي په خپله سوپ ته کوم چې د خوړلو ده. ټي بیګ د چی کڅوړه ټي بیګ د چی کڅوړه. ګریټر یو ډول ماشین ده تاسو ته په سکرین ښکاري چې دې باندې سبزیجات پرې میده کیږي یا واړه کیږي پرې یا ځینې خلک پرې سلاد پرې کوي سلاته. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو نن ورځ کلاس تر دې ځای پورې هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په کمه موده او په اسانه ایزي پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching. Goodbye.